او غوري دا سمره خلي بيشو د لګر دي نوم سره دي درينو ولا تا ته ویلي ندي د سوي ته د پيشو پيشو غورتوي غو نسل کم پرشن کټ پرشن پرشن کټ دي د قیمت سره دي قیمت یې ما په خپل پوغه غشه او کوي ورکوم ولي خرسه بس شوق مې پورا شو شوق له غشته او شوق پورا شو اس دغه خرسه یې دومره غټ غټ وسې ته وې کده غړې بچي دي دا راته وي چې دا خوري سو دا چیکن خوري بویل چیکن او خپل فوډي دي کټ فوډ سپیس کی خوراک